یو بل قسم خلق به د قیامت پر شرازی اغا رسول الله فرمای یحشر الناس یوم القیامه یطؤهم الناس باقدامهم ته قیامت پر ورځ به باز د خلک چې داخله په قدمونه ګدي او دای بدسي لکه د میګانو منګي او په شکل سړو کې به واړه واړه به کې الله د میګانو په شان به کې الله رب العالمین او په شکل سړو کې به او دای به د قیامت پر ورځ باندې دا نور انسانان به په خېګ دی دای به چتای صحابه ته پوښتنه کو یا رسول الله من هؤلاء دا څوک دی یا رسول الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې هؤلاء المتکبرون فی الدنيا دا هغه خلک دي چې دنیا کې تکبر کوي دای متکبر په دنیا کې تکبر څه ته ویل کیږي تکبر دي ته ویل کیږي حق لدی کور کول او خلق تسبق قتل د حق خبر را شغل دي کور کی جزا دا قران دی او دا حدیث دی د خپل کار کوي خلق تسبق قتل د الله بنده د الله بنده ته نخکاری بل مؤمن مسلمان وتا د سړي زوی نخکاری او د الله بندگانو تسبق ګوري نن کومه تاسو وګورو نو د اکثر خلکی دوی وی شر دا پلانې چې دا د هیڅ سړي زوی نه دی دا پلانې عالم دا پلانې مولوی صاحب دا هیڅ پټکی نه پیږي خپل ځان وته مولا ښکاری خو لیکن بل وته مولا نه ښکاری خپل ځان وته سړی ښکاری خو لیکن بل وته سړی نه ښکاری تکبر خو ابلیس کله چې تر قیامت پورې الله ذلیل کړ تکبر قابل کله په حابل باندې تر قیامت پورې چې کوم قدونه کیږي د قابل په کې حصہ ده تکبر وکړه تکبر خدای الله صادر دی سوچ د الله نه کش کوي الله رب العالمین په خپل غصه او قهر نازلوي څوک چې تکبر کوي او رسول الله فرمایي چې یساقون الى سجن فی جهنم څوک چې تکبر کوي الله رب العالمین به امر وکي چې دا انسانان کش کوي جهنم ته ملائکه ته وایي چې دا هغه جیل د کش کوي په جهنم کې جیل دی او رسول الله فرمایي تسمى بولس هغه جیل د بولس ویل کیږي د بولس تشریح رسول الله کړی دا چې دسه جیل له دا بولس دسه ور لري چې د ټولو ورونو نه د دې ور ګرم دی او به رسول الله فرمایي چې ويسقون من عصاره اهل النار چې د جهنمینو کوم ویني زوی دي او د جهنمینو نه دا کوم یوبتلی دي دا به د متکبرین خلک سکی ادای په دغه بولس کې اوسېږي یو بل قسم خلق دی رسول الله فرمایي چې سابغات القطران ته قیامت پرد بده خلق راشي چې دوی به د نانزړو زغری اغوستي قطران دا نانزړو ته ویل کېږي او نانزړ چې دی دا بدبوی دي او بل نانزړ چې دی دا ور ډیر سره اخلي دوی به د نانزړو زغری اغوستي او دوی بر رواني صحابو ته پوښتنه کوي رسول الله دوی څوک دي نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل هم اهل الفخر والخيلاء دا هغه خلق دي چې دوی تکبر کوي او فخر کوي په دنیا کې معنا غټي غټي خبرې کوي تکبر کوي زمنګ په اصطلاح باندې دوزي ولي دوزماران دي یره زد څه کوم او زد څه سړی مو ماده څه کلی دي او زبد څه وکما دا غټي غټي خبرې کوي په دنیا کې نو دوی چې د قیامت پر ورځ د انسانان راځي رسول الله فرمایي چې دوی به د نانزړو زغری به اغوستي او دوی باندې به دا ور سلام به وي هغه خلک چې په دنیا کې د فخرونه او د تکبرونه کوي په دنیا کې د دوی حشر به دې کېږي